پروژه کې نن سبا په بازارونو کې کومه داسې بې شرمي شروع شوې ده قدرمنو موږ په خپله هر ویډیو کې تاسو سره د دې ټولنې هغه اړخونه شریکوو چې په هغې باندې تاسو په خپل کور کې په خپلو فیملیز کې نظر ساتلی شئ دا ویډیو هم تاسو سره د خپل یو مشاهدې په تبر باندې شریکوو چې نن سبا په بازارونو کې کوم حالت شروع دی ښځې راوتلي دي او هغه بې شرمي چې په دې مبارکه روژه کې کیږي یقینا چې د دې مخنیوی پکار دی لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده روژې نن شپاړسم اوولسم ورځ ده او په دې روژه کې ښځو داسې کارونه شروع کړي دي چې بازارونو ته راوتلي دي تاسو سره به یو څو ویډیوګانې هم شریکوم د دې ویډیوګانو شریکولو مقصد مې دا دی چې خپلې مېرمنې تاسو منع کړئ چې په دې روژه کې راونوځي او یا داسې بې حیایي ونه کړي په بازارونو کې نن سبا عموما لیدل کیږي که هغه د پښتونخوا یا د پنجاب بازارونه وي ښځې د شاپنګ دپاره راوځي او هغه هم د روژه ماتې نه پس راوځي یعنې کله چې روژه ماته شي نو دغه ښځې راوځي بازارونو ته سوداګانې کوي خو د دغه سودا کولو اثر دومره غلط وي ځکه چې دوی په مکمل حجاب یا پرده کې نه وي دوی د شپې چې کله راوځي تشو چکرو له راوځي او دوکانداران هم دوی سره د فضول ګپ شپ لګولو کوشش کوي یا که په دوی باندې هر یوه داسې موقع وي هغه د لاسه نه ورکوي مقصد باندې به تاسو زما پوه شوي او د دې دپاره زیات سړي هم د همدې لپاره راوځي یعنې د روژه ماتې نه پس راوځي چې د دې ښځو تماشې وکړي یا دوی ته نمبرې ورکړي یا دوی سره ګپ شپ ولګوي دا هر څه زموږ د سترګو مشاهده ده موږ پخپله لیدلی هم دي ځکه تاسو سره دا حقیقتونه شریکوو چې په دې باندې کلک نظر وساتئ قدرمنو کله هم چې دا بې حیایي د دې ټولنې نه ختمه شوله نو الله پاک به خپله برکتونه راولي خپله به روزګارونه سم شي هر څه به ټیک شي خو چې تر څو پورې دا بې حیایي شروع وي نو د هېڅ څیز سمېدلو هېڅ چانس به نه وي ځکه چې بې حیایي یو لوی عذاب دی